اوس اباسي چې دا ګیس ولم ته موسخه خراب دي ته موسخه کور نه کوي اوس کدا دا ګیس وکي خو سبب په پیټي یي کنج دا ګیس خو مو منځوري کړو اوس دوه ورځې دا خو ما ګیس نه نو تاسو دا فیصله خو حکومت کنه ځان سره چې دا مو څنګه فیصله کیږي دې سوالو یو ډېر ښه خاصیت ده خوبي نه په کې ډېره مزیدار که خفه کېږو خدای مو زړه چوت کا خوبي په کې دا ده چې 2008 کې زه الیکشن ته ودرېدم 800 ووټونه مې واخیستو او په 2013 کې مې د ګیس افتتاح سیاب کلي وکړله 200 کمې مې ویر کړې ترانسفارمر مې ویر کړې ښځو سکول مې انتهایي کړو خو چې 2013 کې الیکشن وکړه 300 ووټونه مې واخیستو نو تاسو چې نه کنه په کور ووټ چاته نه ورته تاسو چې کور نه کوي هغه ته ووټ ورته وو نو عباس ته یم چې مزغري خراب شوي دي دا ګیس ما کو د مو ووټ در کې که ګیس دی وکړو بیا ووټ نه در کوي څوک به یې چې په دې لارې تیر نه کړو څوک به یې چې په دغه لارې تیر نه کړو څوک به یې چې مو چلو ونه شو څوک به یې چې مو کور ونه شو زه دا یو څو خبرې ته کوم دا لاس کالج کومه بدامنی په دې ضلع تیره شوه وزیر اعلی د پی ټی آی وزیر اعظم د پی ټی آی وزیر داخله د پی ټی آی وفاقي وزیر سینیټر شپلی فراز چې پلورې ونماده په دنیا کې عام وفاقي وزیر وزیر قانون هم د پی ټی آی وزیر تعلیم هم د پی ټی آی وایي تاسو دغه حال بیا دې زه ګورم چې دا چې دا وزن دې کړو ټول په دغه کور ټاټا لګېدلې او دا ته خو دې فوکو کو چې هلکا ټاټا دې لري کا او کبه تاسو یې چې دا ګیس بو دا سره چې نو بیا زه دې کې باندې کبه مو مخ کې نه تریږي بیا مې زنه مرګر او خو سره څنګه کړو نه بیا خو یې چې مو خو ورته کړه کا هغه نه حاضر کړه زه په کور کور سره په ځنم کلی کلی کې سره په ځنم ولکه څنګه دې کې به نستیز خبر او شو جمعیت علما اسلام سره دارا ساډه نشتا چې کوهاټ ضلع کې ودرولې متنو کې اوسي متنو دا او کورې په پېښور کې ده په حقیقت کې یو ګوډه ورکې لاکھ روپۍ ورکې ملایانو صاحبان په ګوډو کې ګرځي دغو غریبانو چې دا ډبل کیبر وي ګوډو وکتلې کړه اوس په ګوډي کې دوستي ګرځي پیسې دی بل پېټرول دی بل او ووډ ګوډي اسلام کا وا اسلام اسلام هغه سره کار نشته آدی ما کڑو دے مو گوندی دا لکا مو تخر دی چم جدا جی دل خر خبر دی چم جدا اج کڑے نہ کڑا ماڈل مخ کی اج کڑے دا دا سو دی ائے مو یورور دا نہ کاری دا نہ عالم دا نہ مولانا دا زدی جمعیت نہ پختہ کو نہ قومی اسمبلی دا جولور دا دا کاری دا عالم دا مولانا دا چی شدا گوڑ گوڑی اسلام دا منجو نہ کو او دا سونا کو زکات ور کو ورچ کو اسلام اندی تے یی مو تریزل یو آزاد رسیت کے الیکشن کا ٹھلے گا وہ دی جمعیت علماء اسلام وہ دی پی ٹی آئی نے لے گا ٹھلے گا وہ انشاءاللہ چل رہا ہم الیکشن پر بیاتی